قرآن مجید زمنګ اوستا شو د تمام جون پنځو حصو کې تقسیمې پنځو حصو کې اعلموا انما الحیات الدنیا لعب د دنیا جون او خلاصا لا لوبلی مشغله چې وته وي مشغله لعب د جون هغه حصې ته وي چې هغه د مور په غېږ کې تیریږي دا یوه حصه ده او دغه ژوند د لعب دی دې ته مشغله وي ټوک ټقالې د غېږې د ماشوم سره مورم مشغولی پلارم ورسره مشغولی او د کور لوی واړه د هغه ماشوم سره مشغولی کله چې دی د مور په غېږ کې وي نو دا یوه زمانه ده او دې ته د لعب زمانه وی ولهون او دوی مزمانه لهو د لهو هغه کار ته وی چې په هغې کې نه د دنیا څه خیری او نه پکې د آخرت څه خیری لهو هغه ژوند ته وی چې سړی د مور د غېږې نه راښکته شي او په دې خاورو خژلو کې بیا ناشتی او بیرولی میرولی کوي او ټوکې ټقالې کوي ځان له کورونه جوړی ورانی یو بل سره جنګونه کوي او د دکان خواش زیاته او کله یو شی اغشتې او کله بل شی اغشتې دا د ژوند یوه بله حصه ده دا هم تیره شي تفاشیرو لیکلی دی چې لعب دا هغه حصه ده د ژوند چې د بچی داسې کارونه کوي چې هېڅ خیر مهر پکې نه وي لکه ماشومان لارو کې لوبې کوي نو دې کې نه د دنیا څه خیر شته او نه پکې د آخرت څه خیر شته وخت په ژل تیریږي او لهو هغې ته وایي چې د دنیا څه لږ ډېر تفریح پکې وي د آخرت خیر پکې نه وي لکه سړی کرکټ کوي یا سړی مستی کوي یا سړی کبډی کوي یا سړی مازیګر کې هسې په لوبو باندې یا موبایل موبایل ګوري دا ایش خیر په دې کې نشته دا په ژول کار دی نو یو دوه حصې یو د مور په غېږ کې تېره شي یو په لارو کوڅو کې تېره شي لعب و لهو او درېمه زندګي زینة دا په حسن کې تېرېږي کله چې سړی د لارو نه راپورته شي او ستاسو د عمر ته راورسي او په ښه بد باندې پوه شي دنیا او پیجن ځان او پیجن نو بیا پد کې هرش پیدا شي زینت چې زبه وخت څنګه جوړو ما چې زه خیسته ښکار شم او زبه لباس څنګه غوندم چې ما کې حسن پیدا شي نو بیا که الک دی او که جنی دی نو دا بیا د زیب و زینت کوشش کوي نو قرآن وایي دریم حصه د ژوند زینتون دا په زینت کې تېره شي چې زه به ځان څنګه ښایسته کړم او خپله ځواني به څنګه په بل باندې پورته کړم او دویم نمبر و تفاخر بینکم خپل مابین کې په یو بر باندې لویي برابرول او لویي حاصلول هر یو ځوان دا کوشش کوي چې ما د بل نه خ کارکردگی وکړي دا شکار مې وکړي چې زه دنیا ته خ ښکار شوې او اخرنۍ حصه و تقاشر فی الاموال والاولاد بیا د سړي ژوند په مال او د بچو په سلسله کې تیر شي او اخر کې ژوند ختم شي د قشتا د ژوند خلاصه ده.